د روس ولسمشر ولادیمیر پوتن ویلي دي د 2013 کال ولسمشریز انتخاباتو کې به د آزاد قانون په توګه برخه اخلي. په ماسکو کې کلنۍ خبري غونډې ته پوتن ویل زه هیله من یم چې نور سیاسي ګوندونه او ټولنیزې ډلې به زما مرسته وکړي. په روس کې د ولسمشر انتخابات د 2013 کال د مارچ په میاشت کې کیږي او کچري ولادیمیر پوتن انتخابات وګټي نو دا به د نوموړي څلورم ځل وي. اسرائیلی ځواکونو غزا سره د خپلې پولې تړلو اعلان کړی دی. دا له هغې وروسته چې د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ لخوا بیت المقدس د اسرائیل پلازمېنې په توګه منلو وروسته هر ورځ له هغه سیمې راکټونه ویشتل کېدل. د جنوب کوریا ولسمشر مون په بیجینګ کې د چین ولسمشر شی جین پینګ سره ملاقات کړی. دواړه مشران به د سیمه ییزو حالاتو په ګډون په تجارتي اړیکو خبرې کوي. نوموړی په داسې حال کې د چین سفر کوي چې په سیمه کې د شمالي کوریا ګواښونه زیات شوي دي. د امریکا، روس او ایتلی خلابازان له نړیوال خلایي مرکز کې 15 میاشتې تیرول وروسته ځمکې ته ستانه شوي دي. دغه ستور مزلي په یو خلایي کپسول کې کازاخستان کې کوشي وي دي. دا وخت په نړیوال خلایي مرکز کې درې نور ستور مزلي هم موجود دي.